نحمده ونصلي على رسول الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اول پارا سورہ بقرہ کی دپنزم درشم آیات مبارکنا نوے درس تے. وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ فَرْمَائِلِيُ مُنْغَ اے آدم علیہ السلامُ سِگَانْتَتُ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَبِبِسْتَ فَجَنَّتْ كِي وَكُلَا مِنْهَا خُرَاكَ وَيْدُوَارَا مِنْهَا دِدِينَا رَغَدًا فَرَاخَيْسَرَا حیث و شیط و ما کمزے کی چی خوخش استاسو ددوارو وَلَا تَقْرَبَا مَنِزْ دِكِ گَئِ دُوَارَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ دِعُنِتَا فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ وَرْنَ شَيْبَتَ عَسُودْ زِيَاتِ كَوْنْكُنَ پَخْبُلُ زَانُنُو. پرون مسئلہ زمون شورو ود عصمت الانبیاء علیہم السلام چه انبیاء علیہم السلام زمون د جمهور علماء پنیز د نبوت نمخ کی اورستو د گناهونو وړو لیو نپاک دی چا چې د صغائرو نسبت ورته کړي نو دغه قول صحیح نه دی. دی بارہ کې د قران آیاتونم تاسو راړو لیو وګورئ. تاسو سورہ مریم وګورئ شپاړسم پاره کې د انبیاء علیہ السلام شان الله ذکر کوي د نبوت نرسو مخ کې. سورہ مریم شپاړسم پاره کې راځي داغي آیات وګورئ. دولسم نمبر آیات وګورئ. الہ العالمین فرمائی یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ. اے یحییٰ علیہ السلام رونی سا کتاب دا اللہ. کتاب نہ مراد تورات شریف دے. بقوت اے بعمل بما فیہ نامل پنیت. کتاب مضبوط رانی والمقصد سے چھ عمل پیو کی. وَآتَيْنَاهُ الْحُكْمَ صَبِيًّا وَرْكَرِ اُمُنْغَ غَتَ عِلَمْ پُوحَا پَوَرُكُ وَالِكِ. جواہر القرآن کی وعید حکم مانا دے دے کہ صدا اقل لے یا نبوت کے مراد دے. امام روح المانیم وی الحکم الحکمت آوی النبوہ وَرْكَرِمُ وَفِغَمْبَرِ وَحِكْمَتَ وَعِلَمْ سبیا پماشم والکی. عبداللہ مبارک رحم اللہ وی چھے امام معمر رحم اللہ وی وی قال السبیانو لیہی ابن زکریہ علیہم السلام اذهب بنا نلعب
فقال ما للعب خلقنا وړو ماشومانو یحیی علیہ السلام لوی او دې لا ماشوم دې زه چې لاړ شو چې لوبې وکړو نو دا وړو کې ماشوم پیغمبر ورته وای وای مونږ خو الله لوب لنیو پیدا کړی اې د څو کالو ماشوم دې وای مونږ لوب لنیو پیدا نو دا د نبی د ماشوم والی حال نه دارنګ یو ګورې د دې سورې مریم یو کم دیرشم نمبر آیات فاشارت الیه قالوا کیف نکلم من کان فی المهد صبیا قوم په حضرت مریم بیبی تهمت لګورو چې ګوره نکاح دې نه کړی واده دې نه شوه دا بچی دې د کمزه نه پیدا شو نو رب ورته ویلو چې تبه وې چې زما د چپوالی روزه دا اغي عیسی علی السلام ته اشاره او کوي کی نیولې او وې زما خروجه دا اغي کی د دوه ورځې بچی دې نه تاسو کوي دی ورځې دوه بچی قالوا ندی ویلیو کیف نکلمو مونگ سرنگ خبریو کمن کان دا هر حغ چا سرا فی المهد صبیا چه دی دا مور پا غیگا کی ماشوم مهد وی دا ماشوم دا قرار و دا رام زیتا کل زانگو وی کل دا مور جولیو غیگا وی وی دا خو دی ورځ دو ماشوم دی دل څنګه ته پوښو کو نو عیسی علی السلام د مور په جوړه کې دی په لمه لګور ایجاد شهادت غته روشتا کا قال انی عبد الله دا د نبی د دو ورځو یو ورځ بچی دی او د خبرې وی فرمایلی او بشک از د الله جز بنده اے نا پوهو تاسو خو بمان الہ او معبود حاجت روا او مشکل کوشا جوړوي آتانی الکتاب را کوي بمات کتاب وجالنی نبیا جوړوي بما پیغمبر اوغت وعظ نصیحت کړه نو داد نبی دی او رز دو ورز او د ماشوم والی شان نه وګریتا سور یوسف دولسم پارکی چی انبیاء قبل نبوت کم شان لری نباد نبوت بیس تپوسو کی بلسم آیات گرید سورہ یوسف دولسم پارکی سورہ یوسف رازی فلما ذهبو بیهی ارکل چې بوتل او دیرونو د یوسف علیه السلام لرا وا اجمعوا اتفاق کړه او رائے او شویوا ایجعلوه دا چرتا او کیو ګرځي غلرا فی غیابت الجب پیاو ډډو کند د کچپوی کې ای یوسف علیه السلام کوی تو غرزولو وأوحينا إليه من ورث وحيوكا رونو سر سلسلا درشتی او کس مکت شوا برن غور الله سر سلسلا جوڑا دا لتنبی انهم بی امرهم حازا چه خامخا خبر بورکے دی رونو تپکار دوی چه داوے وهم لا يشعرون او دیب دی پی جنینا دو هم لا اشورونی او مانا دارا وهم لا یارفونک دیب دی پی جنینا یا وهم لا اشورون مانا دارا دی خوی منکوی تور غرزولو بس منمو کو زانمو تخلاص کو داغ تعلق دارش دمالک سرر برنور توحی کیدا وهم لا اشورون او دای د الله په وحی کول نه پویدل دای پویدل نشي د ته وحی کی
او الله جبريل عليه السلام رولې ودی دې کې علما او تاریخن ذکر کړی وای جبريل عليه السلام دار سره او يوسف عليه السلام مرونو کوي ته ورغورځولو اې د الله د ملائکو د مر طاقت دې چې الله بس مر طاقت دې الله ورته ویشه برور يوسف عليه السلام کوي ته ورغورځول ور روان دې چې ګوره کته در نه لاړ نشي د دمر تیز پرواز کړي چې لاسو کیو نیو اکیلولو لتنبی انہم بی امرہم حازا وهم لا یشعرون سور قصص گریش لما پارکی دا پارد عصمت دا انبیاء علیہم الصلاة والسلام سوار لسم آیاتو گرئی دشل میں پاری سور قصص وَلَمَّا بَلَغَ شُدَّهُ وَسْتَوَا ارکل چرسی دل وغم موسیٰ علیہ السلام زوانی دا غویتا وَسْتَوَا دا وَسْتَوَا دا اشُدَّهُ تفسیر لے او برابر شویو آتیناہو حکما وعلما ورکڑیو مونگا غتا نبوتا و علم پوها و علم وکذالک نجزی المحسنین دارنگی بدلی ورکو مونگا خیستا ملکو انکتاب نگولا دادا اہل سنت والجماعت او دسلور ایم کرام رحمه اللہ مسلک دے چی انبیاء علیہ السلام د نبوت نمخ کی عرستو دا د وړو د لویو گناہونو نپاکوی فازل لهم الشیطانو بیاد دی آیات اول لبزی ترجمه تبوری فازل لهم الشیطانو نو خویولیو دی دوارو تا شیطان عنها دی جنتنا زلت پزا سر خویدو تاوی خویولیو دی لر شیطان عنها دی جنتنا فا اخرجهما نو رئیستلیو دا دوارا مما کانا فیه دا غزین چو دا دوار پاغی کی وقل نحبتو فرمائلیو منگا کشی بعدکم لبعد عدون بازی بستاسو دا پارا دا بازی دشمنانوی ولکم فی الارض مستقر او تاسو دا پارا پزمک کیو سی دلی وَمَتَاعٌ فَائِدَةٌ إِلَى حِينٍ تَرَى وَقْتَ پوري چې مرګ دې تر مرګ پوري دې آیات کې مشو خبرو ته سوچ کوي شیطان وې دې او خپل خود دې دي بعضي حروف الفاظ ته وګورئ مستقر یا اسم مکان دے زید و سیدو توئی بعض مفسرین وی مصدری میمی دے تاسو دپارا بزمکا کی مستقر اسی دلی چی مصدری میمی شی او چاچ اسم مفعول جوړ کړي یا سو کوئی جدا اسم زمان دے نو دغ قول اهل علم و محققین و بعید ګرځولے دا اهل علم و بعید ګرځولے دے او دې کې وی الہی شین نص مراد دی دسو کوئی مرد دے تر مرگ پوری بزمکہ کیے یا تمام انسانیت یادی نحین نب مراد قیامت قائمی دلشی
بنی آدم بتر قیامت اپ دنیا کی وی یا حین مراد غنیتر شیطان دیلر اخویول کله ورست راشید فازلهما وی فوسوس لهما الشیطان شیطان دی خویولیو پدې کې د اهل علم اختلاف دی چې څنګه او خویول او د ان هاذا ضمیر ګور دی شجرې تبراجی ده خویولیو دی لر شیطان انها په سبب د میوی خورو د دیونی یا دا انها دا زمیر دی جنت تراجی دی او یو کرد دا حمزه فعزل لهما کدا دی فعزال لهما دی زائل کریو دا خپل زینا زلت فا عربی کی وی خویدو تا اے آدم علیہ السلام او حوا بی بی شیطان او خویول اگر دا انبیاء علیہ السلام نچس سرگن شیوی نو دیتا علماء نلوی گناوی نور تلوی وی دیتا وی زلت او دیتا وی ترک اولا دیتا وی خلاف اولا دا ادب اغا الفاظ نبی علیہ السلام نے چیش شوی نو دیتا زلت وی دیتا خویدل وی دیتا ترک اولا وی دیتا خلاف اولا وی ایوی شیطان خو اللہ را شنل او سوال لے نو دا سنگی دیتا وسوسا واچولا دلته بعض اقوال علماء ذکر کړي خو غزویف دي سو کوئی د ابتلا د آدم علیه السلام او د هوا بی بی د پاره بیا د جنت ته ورغلل شو سوګ دا اقامه عند الب فناداهما وافسد حالهما د جنت دروازې سره شیطان ودریځل او دواړو ته आवाज ورکړو او حال د دواړو کې فساد راوسته او چا پکې داب ویل دی او داب به شکلی جوړ کو ورنن نشو او د جنت څو کیدارونو په جندو دا زوی فقوال دی بعض اهل علم وی او دا د انصاف خبره را وی لیس لنا البحث عن کیفیت ذلک ولا نقطع القول بلا دليل اي الله وي خيول وسوسه واشولا موږ دا غي د کیفیت بحثونه نه کو او نه دی په یو خبر یقین بلا دلیل کو بس الله وي خيول څنګه او خيول چې څنګه الله ته معلومه را و دې ابن مسعود او ابن عباس رضی الله عنهما نه یو قول دی او دا د جمهور محققین او مفسرین لري چې اغواهما مشافهتن خویولیو مخامخ دی قول ته زمونږ مشایخ ترجیح ورکړي د چې کله جنت نه راشلو جنت نه چرا شړلو د راتلو تلو وخت کې داسې خبرو کا لکه وګورئ د دې تایید د آیات د سوره اعراف تاسو دا مرګري کوشش کوئ چې ځان لچا رحیلون وروړي نو هغه به استعمالوي خو دا مشر راغې څومره وکړي د مسجد د ځکم دی چې ځان نه وروړي چې کوم خاص ته چا دی ناغم استعمال ہوئی آج اگر ایس سورہ آراب کی ویشتم نمبر آیات اتم پارکی سورہ آراب اگر او آیات مبارک اگر ایداغی ویشتم نمبر
دیتا غور قول وی مخامخ ورته سکړي وسوسه ټول شلم او یوشتمات کی وی فوسوس لهم الشیطان شیطان ورته وسوسه ټول وا لیبدی لهما دیر پار شخکارا و سرگن کی دویتا ما اوریا عنهما اغا چی پتکڑی شیود دی دوارونا من سوآتهما دو جدنود دی دوارونا وقال ابلیس ویلیو ما نهاکما ربکما نده منکڑی تاسو دوار لرستاسو رب انها ده شجرتی ددی اوننا إِلَّا أَن تَكُونَا مَلَكَيْنِ مَغَر دَا چِ شَيْ بَتَا سُو مَلَكَيْن فَرِشْتِ أَوْ تَكُونَا مِنَ الْخَالِدِينَ يَا بَشَيْدَا بِشَفَاتِ كِي دُنْكُنَ پَدِ جَنَّتْ كِي وَقَاسَمَهُمَا قَسَمِ خُرْلِو دِ دْوَارُتَا دا اول قسم دِ درو چِ شیطان آدم او حوا علیہم السلام ته خړلو قسم خړلو دې دواړو ته انی لکما لمن الناسحین چې بشک از ساسو د دواړو د پارا خام خاد خیر خواهانو نیم مفسرین وی والمقاسمه ظاهرها المشافه د قسم ظاهر دا لري مخامخ خورلې او څو چانه قسم خوري په شیشانه خوري نو مخامخ وسوسه چولې کوم وخت چې الله په لعنت کو جنت نه را شړلو نو د شړلو شړلو په وخت کې د وسوسه واچولا او آدم علیه السلام نه خبره هي رشوا وګوره د الله په نوم قسم خور نو آدم علیہ السلام وی داسی بمسو کی چه در رب العالمین پا نمبا در دروغو قسم خوری سید ابن جبیر رحم اللہ وی حلف باللہ لهما حتی غرهما والمؤمن یخدعو وی دا اللہ پا نمی ورد قسم خورو نو دوار دوکا کی واشول ام مومن تا جسوک در رب پا نم قسم خوری نا خام خواب دی اعتماد کیو دوکا شی نو دیتا زلت وئی دیتا ترک اولا وئی اے بس میوے چو خوڑا جنتی لباس لرشو اللہ دا اسمان نا او دا جنت دا مکی لرا کس کر نو دا خود تکر دنیا دا غمونو جا لرا دیکی نگو ردا سوکنو وئی جیز پا غمونو کے یو عالم مدینہ منورہ کے ناسو مسجد نبوی کی چاہتے تب کو سکو یار پریشانی بھی رہا آگا تب سکو پیچھے سڑے نہر کی گر جگیا وہی جامعی ملوندی ہی اوپو کے بگر جامعی بس اے دنیا دا تب بنی آدم غمونا بسنگنی مجھے تس چاہیو کسم پریشانی دا چاہ بل کسم پریشانی دا ہر سڑے وہی زمان چی دا کمدہ دا دا بل نرا نو دا دا غمونو دا پریشانو دنیا دا اکدا دا سره سکون وی بیا ورشي چاړم نکېدو دا سه حالات هر چاله جوړيږي چې دې ذهني مرګ ته تیار شي بیا دا فطرو دور چې دی ایمان او د حیا د تلو قدم په قدم خطر را هر قدم سره دی ایمان او د حیا د تلو خطر را نو آدم او حوا علیهم السلام دنیا ترا کوشن ادا غمونو پریشانو سره مخل شول زکه دا غمونو دنیا ترالل فتلقى ادم من ربه كلمات تلقى په معنا د فهما او د فتوینا نه او په معنا د قبلا او د اخزم ده فتلقى نذكريوي حاصل کړي وي آدم عليه السلام من ربه دخل رب د طرف نه کلمات انس کلمات
فتاب اگر بیا فارا لفان مخکس عبارت مخزوف دے نو اغا کلمات ویلیو او پاغی اللہ طرف تا رجوع کرے و فتاب علیہیم فتاب علیہ قبل توبته ووفقه للتوبہ اید توبی نسبت چکل رب العالمین توشی اصل کې د توبې معنا د رجوع التوبه اصلها الرجوع خپل معنا دا واپس کېدل کله چې د توبې نسبت الله سبحانه و تعالی توشي نو دا عبارت دی د توبې د قبولولنا او دا عبارت دی د توبې د توفیق ورکولنا او د توبې غ اسباب الله اسانی فتاب علیه قبل توبته الله توبه قبول کړي وا یا فتاب علیه وفقه للتوبه د توبې توفیق ور کړو انه بشک شاندار هو التواب د الله ډېر توبه قبل انکه د بندګانو الرحیم او رحم کونکه د پبندګانو هغه کلمات شو قران بازي د بازي تفسیر کوي هغه کلمات چې الله ورته خولي وغسو وګوره سوره اعراف اتم فارقي اوس مرالو له درویشتم نمبر آیات وګورئ دا هغه کلمات دي چې حضرت آدم او حوا علیهم السلام ویلو قال ربنا ظلمنا انفسنا فرمایلی دی دعاړو اے زمونږ رب ظلمنا انفسنا مون زیاتې کړې په خپل ځانونو وإن لم تغفر لنا وقت بخنون کی ممتا وترحمنا ورابان رحمن کی لنکونن من الخاسرین نخام خاشوب مند تاوانیاننا بعض علماء دا امام مجاہد یو قول ذکر کرنے وإذا سوید سبحانک اللہم لا اله الا انت ربی ظلمت نفسی فاغفر لی انک انت الغفور الرحیم دا کلمات ہوئی او دی پلو گو رئی چی دا انبیاء گناہ نو نتوبے سلیستا لوګره مونږ او تاسو چې ته او بیا واسو په دې الله زموږ ګناهونه معاف کړي دا بیا او ګناه نشتا دا غي په توبې دا غي رفع درجات کیږي لکه تاسو را حدیث مبارک او کبرا شي نبی عليه السلام فرمای زرو زان سل کرت الله لتوب او باسم او الله ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تاخر استمخ يا رسول حبيب طول معف کړی دچا ګنا جنې لک انبي عليه السلام د دای توبو سره د دای درجات چتیږي لکه او مجلس کې وچه نبی رسول سلام کې ناسو احادیث کراغلی په صحابه او منبش میرل چې په هر مجلس کې به سل پیرو نه زیات استغفار او توبه وي د توبه د انبیاء علیه السلام د رفع درجات د پاره ای دا د آیات صحیح تفسیر او علماء او ذکر کړي تاسو واورئ بعضی علماء او دلته د آیات په تفسیر کې او حدیث ذکر کړي
چې وای آدم علیه السلام د الله نه سوال وکړو به حق نبی صلی الله علیه وسلم په حق د نبی علیه السلام او غیولی دل چې پارش لیکلی لا اله الا الله محمد رسول الله لاغه په باب قوائم نو دا غی په وسیله او په حق سوالو کو نو الله ارسم اف کلوی وی ولولا محمد ما خلقت ک محمد رسول الله علیه السلام نو ما وتا سو پیدا کړی نو وی اپنا سونو شیرونو کم خلق کوئی ویتاج دل اولاک دے مبارک شا و دا حدیث سندن موجود ہے که عالم دے که شاعر دے دا ارچا خبر با پتل دے میزان سکی تل لکھی گی با دا حدیث گورا دا مستدرک حاکم دے موسیٰ رجکم مستدرک حاکم دے دا غی پدویم جل کرے بعض علماء وی چه دا حدیث پا کسرت و ترق سر راغلے نو دے دا ضعف دا او دا موضوعیت دا درجی نیرا دا سی درجی تر سیدلے چی سی استدلال پیوشت نو علامہ البانی رحمه اللہ فسلسلت الاحادیث الضعیفہ والموضوعہ کے لدی طول طرق راج مکری وی ارغ حدیث چی اغی کی شدت ضعف وی نوکد آغی کسرت الطرق راشی ناغی تا تقویت نہ حاصلی دا چی ضعف کم دے او شدت ضعف ندے نو کسرت الطرق سر بیا حدیث کلد حسن کل حسن لغیره مرتبه تو رسیگی. نو ده دیب سمر طرق چی دی. اغا طول ضعیف دی پک منکر. او داس راویان دی. چه که کسرت طرقم شی خست جوڑی گی نا. بعض اهل علم یو خبر ذکر کرده. وی حدیث ضعیف تے خو مانائے صدا مانائے سیدہ شیخ محمد سنجان صاحب رحمت اللہ علیہ بفرمائل خبرت سو چکے اگر وی دیدہ سی مثال لے لے کہ او سڑی دا عربی الفاظ جوڑ کل وی دا حدیث تے اپا حدیث کی داری جی پاکستان شتا ایو عالم اور دیو حدیث خو ضعیف کی خو معنی صحیح دا مونږه وای چې او پاکستان څه معنی صحیح دا مو خبره د پیغمبر په خبره کې را دا خبره د نبی نه دا په خبره ورسی دی کړه دا خبره د رسول الله علیه السلام نه دا نور دار چا چې خبره یې مونږ نه په مو دا غي د منلو دا غي د منل په مونږ لازم نه دی امام مالک رحمت اللہ علیہ وہ وہی درس سے حدیث کولو په مسجد نبوی ریاض الجنہ کې بناس وہی تقریبا کو روزانہ بناو خدا خبر به ډور ډیر کولا کل یوخذ من قوله او یرد الا صاحب هذا القبر واورې طالبانو لبیوی دنیا کې چې څوک دی څه خبره به د منلو قابلی صبرت کول شي یاو دې قبر مبارکه خاون چې رسول الله علیه السلام قبر ته اشاره ا دې ټول خبرې به منلې شي دنیا کې چې څوک دی د صحابه او بازي خبره خلکو منلې بازي وې دي شیدانه داسې ورپسې د تابعین او د نور علماو کلوی د لوی شخصیتې خو څه خبرې به د منلې سبب درت کولوي الا صاحب هاذ القبر دا حدیث سندن ثابت نه ده لازم دې ذلي ډېر لوی عالم دی خدای مو خلقو کې کینه حسد وی او الله تعالی او فن او شان ور کې د خلقو حسد د وجې نه پیغا فرزوري ډاکټر سراج الاسلام صاحب
حفظه الله الله دې په عمر کې خیر برکت واشي. دا دې فن حدیث پورا ماهر عالم دی. په زموږ د خلکو بس کینا او حسد یو نعمت الله تعالی ورکې دی دنیوي ورپسې شي. د دغور وړي وړي رسالې دي قطع الوتين على من تقول على الصالحين. نو یو رساله په دې حدیث لیکلې او د دې حدیث ټول طرق را جمع کړي چې دې کې ټول منکر او ضعیف او دروجل راویان دي. نو ګدا دا چې په شلونو سره ذنو باندې راشي هغه باندې څه فائدہ لکېږي. قطع الوتين على من تقول على الصالحين. دا ګور یو یو خبر باندې دای پوره پوره لیکل کړي دی حدیث باندې دای پوره پوره سړي لیکل دي. حافظ ابن حجر رحم الله نخبۃ الفکر کې وې دا حدیث موجود دی. موضوعات کبیر کې مویدا حدیث موجود اے موضوع حدیث سره وای تاسو دا حدیث نه دی ویلي چې یو خبره څوک د ځان د دروغ جوړ کړي پیغمبر ته منسوبه کړي دا موضوع حدیث وای. نو ګوره دا حدیث سره د ضعیف دی. دا د آیات تفسیر نه دی. دا د آیات مبارکه تفسیر نه دی. قل نهبتو منها جميعا وردا اهبتو بیا دوباره راغی ول د آیات لفظی ترجمه ته وګورئ. قل نهبتو منها جميعا فرمایلیو مونگا. قل نهبتو منها فرمایلیو مونگا اهبتو کوشی منها ددی جنتنا جمیعا طول فاما یاتینکم منی پس که چرت راشی تاسو ته زما د طرفنا هدن سه هدایت فمن تبع ارغ سوق چروان شو هدایا زما د هدایت پس فلا خوف علیهم نو نبوی سیر پاوی بانے ولا هم یحزنون او نبوی دوی غمجن. وقیم احبتوی او دلتم احبتوی تکرار راغے. وقیم احبتوی لیو ادلتا کی بیاوی. نو بعضی اهل علم د تکرار د دفع د پاره وای وېدا د تاکید د پاره ده. کله تکرار د تاکید د پاره راځي یو قول ده نه چې الته وې اهبتو دلته بیا وې اهبتو تکرار د تاکید د پاره ده. بعضی وې اول هبوط د جنت نو او دویم د اسمان نظم کې ترې امام رازی رحمت الله علیه ساقوال ذکر کړی ابه داغه تنقیح کړي. امام رازی رحم الله وای دی کې دری اقوال ذکر کړی و یو قول دار چې هبوط اول د جنت نه د اسمان طرف ته شو او دویم زل چې بیتو وی دا د اسمان د دنیا تا. و امام رازی رحم الله وی دی قول دا قول د سو وجو نزوعیف ده. یو وجه دا گورا ایه بیتو والنوی ولکم فی الارض مستقر. نمالو ملا شو چه اول ایه بیتو زمکه لره جیتو وی دا اول دا جنت دا اول دا جنت نا اسمان نا و دویم دزمکی دا اسمان نا جنت تره. نو بیالتا اول احبیتو سروی وی تاسو دا پارا مستقرن. نا مستقر بیا دا حبوط ثانی سر پکارو. امام رازی رحمت اللہ علیہ وی سوک پوشوی پا خبر والے
دویم وجہ داوئی چیدہ اہ بیتو منہا منہا کی ضمیر جنت تراجے دے ندام تقاضا دے کئی چی اہ بیتو سانی دے دے جنت نشی دویم وجہ آئی دا ذکر کرے چی تکرار دے تاکید دے پاردے یو درې موج امام رازی رحمت الله علیه دا ذکر کوي و یا آدم او حوا علیهم السلام چې کله میوه د دغه بوټي وخوړه نو الله ورته حکم د حبوت کو د کوزیدو د توبې نفس دایوی کې نیمنګ بوز دی توبې نه پس جنت کې فاتې شو الله ورته دوباره وې اه بیتو وې دا دې نه فاروي چې دا کوزه دل دا سزا د میوي خورو نه دا چې ګنې په توبې بل خبر ختم شي دا څه د دې ذلت وجه نه دا چې په توبه باندې به ختم شي بلکه مخک ما حکم کړی انی جائل فی الارض خلیفہ زبکه کی خلیفہ پیدا کو نو که ته همیشه جنت کې نو بیا انی جائل فی الارض خلیفہ مقصد شو دا قول امام رازی رحمت الله علیه ذکر کړی اتانی رحمت الله علیه کمال کړی خو سوچ وکوي چې سږی ګور قران له جوګ بیداری به الله مدد راځي ثانی رحمت اللہ علیہ وی پہلا حکم حاکمانہ طرز پر تھا اور دوسرا حکم حکیمانہ طریقہ پر ہوا دا اول حکم حاکمانہ ہو اللہ حاکم دے کچھ ہے دا اہبی تو ثانی حکم حکیمانہ لے حاکمانہ و حکیمانہ پہ جلے اللہ حاکم دے وی کچھ ہے دا دویم حکم حکیمانہ دے دی کزیدو کی حکمتو نا دی دا غشان نور مفسرینم دا ذکر کری دی بعض اہل علم دا سوئی امام روح المانی وی وی اول اہبیتو دا امر تکوینی نے چتما جنت کی پیدا کی زما آدم علیہ السلام تبا امیشہ جنت کی نی او دادویم اہ بیتو دیتا امر تشریعی وی امر تکلیفی ورتوی پوشا سابا اولادی ایتا با پیغمبران رازی کتابون برازی کوشی د دې جنت نه جميعا ټول کچل راشي تاسو ته زماد طرف نس هدايت هغه هدايت د آسماني کتاب دیو پیغمبر له فمن تبع هدايا نسوق چ روان شو زماد هدايت پسې فلا خوف عليهم نبی سیر پاوی ولا هم یحزنون او نبی غی غمجن عدل تا علماء علی کلی گور آدم و حوا بی بی را کس کرن نو دی سر نظریہ دا وحی او دا ہدایت را کس کرن او شیطان سر دا اغا اقر ناقص تا انا خیر من ہو تا دو نظری بوی در قیامت چلی دی یو دا وحی یو د ناقص عقل چې هغه عقل د نشو د وحي مقابله کې استعمالېږي شیطان یا نه خیر منه خلقتنی من نار وخلقته من طين دا دوه نظریې به تر قیامت دنیا کې وي یو نظریه د وحي چې قران او سنت ته یو نظریه د هغه عقل ناقص دلتا وی دی بانی بیرنی نبدی غم جنوی عام مفسرین داسی وی لکه امام ابن کثیر امام روح المانی دانو
وی د یاره تعلق در روان حال سره ای او د حزن تعلق د تیر شوی سره وی وی څوک چې زما د هدایت او قران او سنت په علمن او عملن زی زما د رب وعده په د بهر دی ځن کاټ کې دا نه کړی چې دنیا کې به پیلې دنیا خو یې روزه ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع زن قدر کی بیر رہی قبر کی بیر رہی میدان د محشر کی بیر رہی پولیس رات بانے بیر رہی ولا هم یحزنون ادیب دنیا پس غم جنم نی تیرشوی حال پس یوزل یوزے کے ناسو سکھ بڑے شروع یو کس طرح کے دلن غردے سڑے ہو تاسے عالم معلومے دو وی دوا ورته کوي چې له دنیا پسې خفه نه کیدا پتا سنو د ژوند کې او یالا افلانې باندې د دنیا پسې خفه مکه دنیا پسې خفه غسوګ دي چې کافرانه ژوند دې تیر کړي دنیا پسې خفه غسوګ دي چې ګناهونو باندې ککړ لاړو خو توبه وي نستا ته خفه دی وي چې بیا لاړ شي ایمان راړ او مجرم وي چې لاړ شي چې توبه وباسه ام مومن خو زلخ یخ کرے توبی بی سی ایمان امروڑے آمال امکڑی دے دنیا پسی چر تخفہ دے یو مقصد اہل المدا ذکر کرے او زمان باز مشایخ دا سی ہوئی چی دنیا کی خو انبیاء علیہ السلام بانے ڈیر خفکانو نو او ڈیر یری وی لکو گو ریتا سو دنیا کی خفکانو مو یرمو نو کداغه قول کو نو بیا د دې څه مقصد وی چې موای د خوف تعلق د استقبال سره لري او د حزن تعلق د تیرې شی زمانه سره لري وګورئ سوره بقره د مبارکی آیات مبارک وګورئ یو سل 55 نمبر آیات وګورئ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ خَامَخَ اللَّاوَيْ زِبَ امْتِحَانْ رَاوَلَمْ پَتَاسُ هِزَمَا بَنْدِگَانُو بِشَئِمْ مِنَ الْخَوْفِ پَسْ شِسَرَ دَيَرِنَا اید آئی ربد اللہ وی ربد کافر وی ربد دشمن وی وَالْجُوعَوْ دِلُغِنَا قَحْتُنَ بَرَازِي اول جو روجه کې بلګي ونقش من الاموال او پکمی سره د مالونو نا ول انفس والثمرات او د نفسونو د میونا وبشر الصابرين زیر ورک حبیبا صبر نا پتا دارنګه حدیث کې وتا سو تراشی د الله د حبیب علیه السلام بچي پجولې کې ابراهيم وفات شو الله حبيب انا بفراقك يا ابراهيم لمحزونون اے بچیا ستاپ بلتون او جدا ابراهيم مخامخ خفيو روایتو کې براشي او اکثر بد الله حبيب دا سه غمزده غنته او د دنیا کې خو پیغمبران خفقان باني نو فيرم او د الله حبيب او عزت الله د دین بارک دا سه او يرول شو او دا سه تکلیف را کړې شو چې دا سه تکلیف وکړو نا او د حضرت يعقوب عليه السلام خفقان لوګو ټول عمر په خفقان کې تیر و انما اشكو بسي وحزني الى الله او دمره جړلي والله او وبيضت عيناه من الحزن فهو كذيب سترګي د جړا د وجنه چې جړا د خفقان وت کس پېني شوي وي د بعض اهل الملک دي دا چې اخرت کی وي نو التب په نه يري او نب په خفقان وي زکډير او اياتونو کې د غم نشواله او د یری نشواله دا د اجر اخرت نه پسته
دګور چې اخرت للار شي جنت لور شي بیا به خفقانی نه بهره دنیا کې به مؤمن خفبی او مؤمن به پیا ربی دکو ګورې تاسو دې سوره بقره کې د شپې تم نمبر آیات ګورې وګد آیات ته فرمای منا من بالله والیوم الاخر چاچی ایمان ساتل په الله او پرز رستنای او عمل صالحا عمل وکنی اده وفات والله لو رسیدو فلهم اجرهم عند ربهم دیل فار اجر دی وی پنی ضرب دی ولا خوف علیهم ولا هم يحزنون الاخرت بارک وی دارنگی دا سورہ بقرہ وګورئ آیات یو سل دولسم چې نشواله د خفقان او د یری ذکر کړي په آخرت کې او د جنت د دخول نه پس آیات یو سل دولسم د سورہ بقرہ بلا من اسلم وجهه لله وهو محسن فله اجره عند ربه بلا ولنا من اسلم وجهه چاچ سابی کخفل ذان للہ اللہ تا وہو محسن نو دینی کمل کون کے لے فلہو عجرہو اند ربی دوید پار عجر ددوی بی پنیز درب ددوی چکل وفات شی خیرت تلار شی ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون دا یر بنی خفقان بنی دا دا خیرت بارک ذکر کئی دا شان سوره بقره نور آیاتونه لیکي 212 تم آیات لیکي او 213 آیات لیکي او 212 آیات لیکي سوره اعراف کې وایي چې جنت لوردن نشي نو خفقان یا رب نوي لکه وره سوره اعراف فتم فارکی او د سوره اعراف آیات وګورئ یو کم 50 نمبر آیات وګورئ د سوره اعراف یو کم 50 نمبر آیات وګورئ دوه طالبان څوک دي موږ دالي د نور واړی په کنا راغون دي څوروای نو بس خاموشي کوي اها اولای الذین اقسمتم اے اصحاب د اعراف اعراف والوی کافر تا اها اولای الذین اے کافر دا مومنان کسان دی اقسمتم چې تاسو قسمونه بخړل لا ینالهم الله برحمه چوب نرسوی دیتا اللہ پس رحمت سرا ودخل الجنہ ایدہ دی جنتیانو تو ای جنت تا وردن نشی ایو خاصی وردن ندی ویمیش پکی ای یا عراف ولبلو ای وردن نشی لا خوف علیکم ولا انتم تحزنون اگر چی جنت لوردن نشول وی نب سیر ای پتاسو و نب خب کانوی دغه شان آیات د سوره زخرف امرازی ځان سرولی کوي اتم شپیتم نمبر ير بني خفقان بني چې کله جن کله جنت توردن نشي ايو دې جواب علماء کړي اول جواب باندې څوک پوښوي بھائی ها وای کله چې مؤمن د الله د تقدیر او د قضا په فیصله راضی دی نو مصیبت راغله خفقان خدای بد نه غړي وای دی مصیبت کې بعد مال الله اجر را کوي زما ګناهونه به معاف کوي لوی ایمان والده په تقدیر او په قضا راضی دی چرا بیماری لیکلی پریشانی لیکلی را ټکره لیکلی پدې بما ته الله سکای اجر برا کای
نو بیا دنیا کې کیا رب دا او که خفقان دی خو آغا یرا او خفقان نی سابی آغا سنے کی یرا او خفقان نی سابی والذین هغا کسان کفرو وکذبو بی آیاتنا اول د آیات لفظی ترجمه ته ګورئ هغه کسان کفرو چې کافر دي کفر کړي وي وکذبوا بیااتنا او د دروغو نسبت کړي دي زموږ آیاتونو ته اولئک اصحاب النار نو دغه کسان خاوندان دور دي هم فیها خالدون وی بدئی پدی کے امیشا دی کی بدئی امیشوی یا بنی اسرائیل اے اولاد دی یعقوب علیہ السلام اذکرو نعمتی رایات کڑی نعمت نظما اللتی حاغا نعمتنا انعمت علیکم چما انعام کړو پتا سبحان دی وا اوفو بعهدی پرواله کړی په وادي زما زما په وادو پرواله کوي اوفی بعهدکم زب پرواله کړم په وادو تاسو و ایایا فرحبون او خاص زمانہ ویری گئی دی تاوی خطاب خاصا پس د خطاب عامنا تاسو لمخ کی تیر شو یا ایوہ الناسو عبدو کی خطاب عام دلت خاص خطاب کو لکه سب بیان کئی وی خلق واو رئی بیاوی آلمان واو رئی طالبان واو رئی ندائیو خطاب خاصا دے پس د خطاب عامنا اسرائیل دی یعقوب علیہ السلام لقب یعقوب ابن اسحاق اباز علماء لکلی دی چې اسرائیل مانا و دا اللہ بندہ او دا لقب دی یعقوب علیہ السلام اے اولاد دی یعقوب علیہ السلام وی د دمبر لوی سړی اولاد دی د پلار غونته جوړ شي تاسو د پلار د لارې نه خلاف روان یې اذکرو نعمتی اللتی رایات کئ انعام او احسان زما هغه انعمت علیکم چې ما انعام او احسان کړه دې پتا شو اې دې رسې انعام مراد دې نو فصلی لري یو انعام دا ز فرعون نے ورته نجات ورکو ذی من عام سو دای کی پسونو زرګونو پیغمبران جوړ کړیو درم انعام سو بدای کتابونه براله گل او دایبان ایمانو سلوار علی گلا او دای ته د کاڼی نذول سینه روانه کړیوی او نعمت اصل کلوی سو اے الله د ضیف کتابونو کې د محمد رسول الله علیه السلام صفت لیکلو او دې نعمت رايات کې خاورې په مراله وي پټوي یې وا ادا نعمت اگر چې دې موجود او يهود پنيكونو وي پپلار نعمت دادا سی ویلک په بچو اگر د دې نعمتونو ذکر وګورئ قران القران يفسر بعضه بعضا وګورئ تاسو سوره مائده شپږم پاره کې شلم نمبر آیات وګورئ د دغه نعمتونو ذکر په خپل فرمایلی دی واذ قال موسى لقومه یاد کا وخت فرمایلی موسی علیہ السلام خپل قوم ته
یا قومِ قوم زما اذکروا نعمت اللہ علیکم رایات کئی انعام و احسان اللہ پتاسو اذ جعل فیکم انبیاء کلن چی گرزولی دی پتاسو کی زمرر پیغمبران علیہم السلام و جعلکم ملوکن او گرزولی اید ملوکی و ماناو ازاد د تسلط د فراوننا اے اولوی ظالم مسلطو بیزتائی پولی اللہ تخلاص کئی یا ملوک سر بنی اسرائیلو کی جنہ چا بکور او د چا بی بی و او سورلی بی و دت بی بادشاوی نور جنہ چا کور شتا او د چا بی بی شتا او ور سر سورلی بشتا خادمی بشتا دا د ملوکو نلے نا شکری دنکے صحابی تا سکر آگلی یرو یم فکران نی و اگر تے کور دیشتا وی آو وی بی بی دیشتا آو خادم دیشتا وی آو وی سورلی دیشتا وی آو وی انتا من الملوک دسکر میں دے فکران ہے تو خود ملوکو نے وآتاکم او درکڑی جتا ستماہا غالم یوتی احدم من العالمین چنی ورکڑی یو تنتا د مخلوقات د زمانه استا سنا رضا غنه متونه او اوفو بعهدی پرواله او کای زما په وادو باندې اے عهدن او وعدن کې علما فرق کړي وی وعده د جانب واحد نه او عهد کې طرفین وی عهد کسی عہد کی طرفیں دی دیکھیں گورا عہد کی طرفیں دی اللہ وی زما عہد من ای زما پا پیغمبران و زما پا دین ملوکی نو زب تاسو لددی بدلک خب لددی پا مقابلک خبد لدرکوم نو عہد کی وی والعہد یزافو الى كل ممن يتولى احد طرفيه رضیلی کی گورا اول مضاف دے فائل تا او دے مفعول تا اللہ حکم کچھ ایمان راڑی عملو کئی نظما وعدد چی خیستا بدل بدر کوم دیکھ دی وادی نس مراد دی چی اللہ وی و اوفو بی عہدی نظر علماء و مختلف اقوال دی سو کوئی دینا مراد آغا وادا دی چی رستو سورہ بقرہ کی درش پیتم آیاتو گرئی دی کرا روانا گا درش پیتم آیاتو گرئی وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ وای دې کې وعده نه دا وعده مراد ده یاد کا وخت چې اغست او موږ میثاقکم کله کا وعده تاسو نه چه تورات با منع یودی کی سدی دا با قبل وی ورفانا فوقکم التور راپورت کنیم یو دا پاس استاسو غرد تور او من فرمائلی خضوری سی با کتابات ناکم چه در کنیم دا تاسو تا بی قوتن پا مضبوطوالی سرا مضبوطوالی مانا سرا عمل پیو کئی وَذْكُرُوا مَا فِيهِ رَايَاتِ كَيَغَ جِبْدِي كِتَابِ كِلِي دَرْسُ تَدْرِيشِ وَكَيْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ذِيدَ پَارَ چِ تَقْوَى دَارْ جُوْرْ شَيْ حسن بسرِ مولاوی دغا وعدت مراد تا او حسن بسرِ مولاوی بسورِ مائدی اغدول سمیات کے شرازی اغا وعدت مراد تا اس تا سویات راڑو لے دی سورہ مائدی شپگمی پاری اگو رہی دی سورہ مائدی دو لسم نمبر آیاتو گو رہی
رضی دے کی دا اوفو بعہدینا مراد دغا دے دی دولسم آیات دو سورہ مائدی کی جوئی وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ او بیشک اللہ اغسطوا کلکاو مضبوط وعدد بنی اسرائیلنا وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ اثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا او پور تکڑیو مکرر کڑیو دیدوین دول السرداران وقال الله رب العالمين فرمایلیو انی معکم بے شک از بتا سو سرم زما مدد او نصرت بتا سو سرای او زما معیت خاصه مشروط ده لئن قمتم الصلاه کجرتا سو پابندیو ک پمزبانی واته تو مزکات اورم کو زکات وامنتم برسولی ازما پټور پیغمبران مو ایمان راړو چې پائے کی خاتم النبیین علیہ السلام ده وعزرتموه وودد تعظیم و مدد موکو واغرستم الله قرضا حسنا او قرض مورکو الله تقرض خیستا زما در رب وعدد لو کفرن عنکم سیئاتکم خامخا معاف بکم تاسو نستاسو گناهنا ولأدخلنکم جنات خامخا وردن بکمکم جنتنو تا تجری من تحت الانهار چروان بی بهیگی با لان دی دمالات و باغات دا غین نهرنا سو کوئی مراد تیا غوادوا چی سوران عمران کے رازی عمر سلورم اپارکے آیات دے یوصل واتیا یم نمبر وی دغ وادت مراد دا کم چې سلورم پارا سوره انعام کې راځي آیات دې و اتیایم نمبر یوصل و اتیایم سلورم پارا کې سوره عمران دې و اذا خذ الله میثاق الذین یاد کا وخت چې غسوا الله کلک او مضبوط او عدد آغا کسانو نووتو الكتابا چور کڑشوئی تا کتاب لتبیننہو للناس چخام خادا کتاب بخلکو تا بیانوئی ولا تکتمونہو پٹھوئی بینا وعدد آغا چی تورات با بیانوئی دیکی دما دا حبیب صفتو نلی نو دای دا آغا صفات بدلن کلو خلکو نے پٹکو فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ نُدَيْ غُرْزُولِ وَدَا وَادَا رُسْتُ دَخْفُلُ شَاگَانُنَا وَاشْتَرَوْ بِهِ اَوَغْسْتِيُ دِي کِتَاب دَ پُٹُولُ مُقَابَلَكِ ثَمَنًا قَلِيلًا اَغَ دُنِيَاو پِيسِ چِلْگِي فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ نُبَدْدِ هَغَ چِدَيْ اَخْلِيمْ نگورا وعدینا مراد سو امام زجاج وی رحمه اللہ وی تورات شریف کی لکلی چه زماد آخیرنی پیغمبر محمد الرسول اللہ علیہ السلام تابداری بکوی یاد وعدینا مراد سو تاسو فرائز با دا کوی نزبد دی بدلی تاسو ندرکم و اوفو بعہدی پوروالیو کئی پوادو زما اوفی بی احدکم زبا پوروالیو کمستاسو پوادو خیست بدل بدرکم و ای آیا فرحبون او خاص زمان یرو کئی یوازی زمان او یری گئی و ای آیا فرحبون خاص زمان او یری گئی وآمنوا بیاد آیات لفظی ترجمه تا گورئے وآمنوا ایمان روڑئی بما انزلتو پا کتاب چه مارا نازل کرنے مصدقا لما معکم تصدیق کون کے ندا کتابونو معکم چه تاسو سردی ولا تکونو مکی گئی اول کافرن بی
اول انکار کون کی دی کتابنا ولا تشترو ما خلی بی آیاتی ما خلی پایا سنو زما بانی ثمنن قلیلا اغپیسی دنیا چلگدا و ای آیا فتقود او خاص زمان او یری گئی اے پاک کتاب ایمان راڑے قرآن دمخ کی ٹھولو کتابونو مصدق دے تصدیق کی کئی سنگا تصدیق کئی چی اگر دا اللہ حق کتابونو او دا اللہ دا جانب نو او دا قرآن در حتلو سراغ منسوخ شویدی ولا تکونو اول کافر بھی اول انکار کون کی دی کتاب نم جوڑے گئی دلتا علماء لیکلی وی دا لفظ کافر لفظاً مفرد دے خماناً جمع دے مانا و اول من کفر بیه و اول فریق او فوج کافر بیه دا کافر لفظاً مفرد دے خماناً سنے ہاں وای تا تا دلو نسلنا نسمی ہوئی ہاں سنگا تجور شو څه شو شو نه ګل هغه د درغه دی عمر دی غوونه خو دې سپیلګر یو کنه وایا دې لیکل نه کوي ها او بدزانه لګیای ها خو زه یو طالب د اوره حدیث طالب موږ هم طالبات واه نا په سبق کې بیا وضو یا بل په لکتل چې استاد دې تاسو ګور جواب به خامخا ګور ورو ور پرې قانون ولوي یا خو یې خیال چې تاسو نه کوي یا ځانه جواب مکو نام استاذ ګور او صاحب بالجمد قران آیات ته کله ناکله گاونډی له ګورې کړه چې یو خپل خوګول یو جونډی په لګوي چې رانه غوې کو دی او په جونډی لګوي یا ډېر سوچونه کوي نو الله دې خیر کوي چې څه چلیا دین لوی شي چې دې کې سوچ وکړي چې ټول غمونه ختم شي دې دنه خلانه خبره دلې بیا بیا مقرره په سیده په سورې بقره ختم کړه تاسو به پوښوي وای نو کافر لفظن مفرد به خمانن جمل اول من کفر به معنی را یا اول فریق او فوج کافر به ایتا يهود عالمانو دیل خلق د علم په نظر کتل نو ایتا سو اول انکار مکو ایدا عوام پتا سو لګوري رجسته د حق مقابله له درې دي نو د دې ټول بوج د پسر کو ته وایي چې دا حق دې نور بدر پسیږي ادبی هی د ضمیر مرجع صد اول کافر به نو اهل علم دو قولونه ذکر کړي د به هی ضمیر محمد رسول الله علیه السلام تراجه دی یا قران تراجه دې ادوان خبر شهيدي ذکر دوان د یو بل سره متلازمان دي چا چې قران نه انکار وکړو د محمد رسول الله عليه السلام نه انکار وکړو اچا چې د نبی عليه السلام نه انکار وکړو نو د قران نه انکار وکړو عالمان یې مکی گئی اول دلا کفر کون کی د دې کتاب او د پیغمبرنا عوام خطا سو لګوري عوام څه کوي تا وګوره ک عالم سم خبر او ک جگ به ختم شي اشنه غړی مولانا صاحب مشهور سره دا او چینو سین دې دې کړه دې عالم دې پنده دې شیخ خصوصي شاګرد مو سره ډېر محبت او کلمې بیان لمروس ته او نیک سره وې د دې مسجد لا د کراچۍ نه څوک اهل حدیث راغلی نه سپور مونږ یې کول او ټول په غورې جمعات والے په تماشو چا امين پتا او کول او چا رفع الیدې کول خلکو لا قتل چې دا لاس شي په خو به خلکو او د عمر سره لکار سب شو دا عمر خلک کوي الا شي ثاني شي روته نو دي کې نور کس نه وي او چې د حرم مزور ټول امين پتا او دی وې دان دین دې
نو تریگی نوس پا خواب دینا تریدن لکا خویشو تریگی نو ایشنغلی مولانا سے بلوی بد بد بنا مگو رئی دا دین دے کورا جنگ ختم اکا غوی لے جی بای دا سب دی تو قیدے جی خلقو لرگیر آغستے وانا ٹکو لے وی سب پوشوی پا خبر آوالے نو عالم کا خبر سما کر اگوار تے بد بد بنا مگو رئی دا دین دے بد بد مگو رئی دا سنے دا دای کی امین پتاوی رفع الیدین کئی دا دین دے اکا مولاوی نو کتا سی مولیان تر جو شی سکتا لوی جی رفع الیدین میر استاد یا شدید آتی دا سوی جتول او امین پتاوی ما خوی چی دی مرین نیسم او منونو دیو لوی غلطی دی کری مرین پا دینی دیو لے چی خلی والی تکولی لے چی اولی پا سنتو عمل کے هر شی چې سنت ته غي باندې جنگونه څنګه کوي نو عالم کې او شنه بو جوړ کو نو خلقو بسي هغه نه خلقو بو جوړ کړي دا زموږ د لیدو خبره ده او بډاو دره کړي او په واده خبره ده نو موږ لای کلی له بیان نه لاړو دا هغه نو د کوهات کې د اهلی حدیث او مسجد ده نا هغه یا جوړې د چینو جمعات له ویلاړو چینو سره جمعات ده واټ کې مشهوري چینی دی دوی چې امریکا لوی بازار تر می سپلای وی دی راځو په کو جمعات نه په کې خبره وایي د ګور دبر خلق د دینه متنفر او دی شینا دا نفرت علما پیدا کوي جنگونه پیدا کوي خلق جنگای دی بیا ګټ کې ناشتي ا بیا ور پسې دواي خیرم کوي دواړو طرفو پسې زګړې شي ا جنگولي چالي جنگولي دي ا بای زمو د کلی یو سره ناغه وی لاهور ته لاړو صفات ته نیک سره خوش طبيعت په دې خبره به ټوکی له بوت لغوي موږ دوه مرګري او موږ مقولو بیا یو را لوي چې دبا ول موږ کوم ته سامان لګور بیا به توکي وې چې موږ قتل لګي روت احتیاط وې ما ولي وې زه خلانو کو یل تخلق وې چا تاړي کله به چې غوالي وې ضرورت احتیاط مزنا در خپل یادین نه تاړي جوړ کړ او امین نه چې جوړ کړي وې سلاسونه اوچت کله تاړي وواله بس ابي اور پس چې کې دا امین نه چې جوړ کړي زه تیر روت احتیاط په تعالی وې بولای ارشد ابو مجوړه وا او مت جنگ وا ما هدي په وګړي آمین سنت تے رفع الیدین سنت تے اکا سوکی کئی او اغا ظلم کئی او پپٹتا سوئی بی دینی وئی اصل وئی رفع الیدین نکئی مزلگی داغب تا اللہ سره ملاوی دل دی لگر جانبین اونا جنگول دی او ظلم ستم دے او امت پا تکالیفو کسی کرے امت پا مصیبتنو کی اجھولے وسم ګور مرکز د اسلام مدینه منوره الله دې موږ تاسو ټول بوزي په یو صف کې بولاړې سو په یو سنت باندې کوي خدا سو کوئی نه داسې سو بل چا به ارسال کړي لاسو راډو تړي نه رجا به دې دې تړلي چا به دې ته تړلي خو سوال نه پیدا کی چې سو پچا سو کی سو پچا یې ترازو کی جامع لکلاړې د ټول دنیا مسلمانان سو مالکیه دي سوک شوافی دی سوک حنابلہ دی سوک احناف دی خو عرب ادا شے نکئے پدی فروی مسائلو کی جنگونا منگونا نکئے اشیخ الحدیث سے جیرے چار باغو اللہ دے عمر کی خیر برکت واشئی لوی سڑے دے لوی عالم دے ناغی اکثر جلسی لما اتا دل خبص خبر خطا شوا نو ما یوزل ای په ختم بخاری کې بیان کولو نو ما وی عربو کې ډېر توسو درې به ما له ما وکاله په دمام کې امامتی کړې وای په دې نیت لاړو عربو له شمال جامعې کې داخله ملو شو خو بس قسمت کې ملو نو ای ما عربو له وکاله امامتی کړې وو کالو کې ایمان پتا و امین ویلې نو مې رفع الیدین کړې وې قسم دې کې یو ربي مال وی دي چې ته غوږم کې ما په دا رفل دې نه خو نه کې دې موږ او تاسو له پریخي دا جنگ کې چاله پریخه وې ما وکاله ما متی کړی عرب ولا خو مال دې نه دی ویلې مو فامین پتا و ای ته په کلا راوې امون خو رفل دې ته تو خو رفل دې نه کې
ذکر آغا خلق و ذہن کی دا دی چی دا ٹھولی خبری سی دی دا ٹھولی خبری سنتو کی ثابت تی نو دی خبرو بانی جنگونا پر زونی دی پکار دلتا وی ملیانی ای اول جنگ بجوڑا وگنی ٹھول عوام با پا جنگونا سکی وَلَا تَكُونُ أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ ایا زری مولا الله د ټول لبخنو کې خبر وانه ټول خلک به جنگول نه وبل مولا ولوي وګور روانه کې خپل غلام غوزنی وځي ټول خلک د دریاب کې غرق کړ سپوږی عوام لږی د فروئی مسله کې جنگ پیدا کو نو مولا خو پکې مسلمان پاتې شو به کافر دا ورته خپل لامبوزنی جنگونه جوړ کې نه خپل غلام غوز د دریاب نبار شي ټول خلک دې ډوب کړي دا ګوره تاسو لمبوي چې تب خپل فروي مسلې کې جنگ جوړ کو نو دې فروي مسایلو کې عوام په دمر جذباتو کې راشي چې بیا عالم لکنزلې کوي دا عالم بیزتی کوي خلک پکې وږي په دې فروي مسایلو کې بیا یو بل مړکای یو بل جمعاتونه سوځي نو دمر لږه خبره ورسي د دې ذمہوار به هغه سو کې فرض د قیامت چې چا امت څه کړي چا امت جو قسم دې دا امت د الله د حبيب امت څه او دا د الله اخيري ورشي بندگان دي چا چې په جنگونو واچول اچھا په یو بنو وجه او چا د علماء کنزل له تیار کړ سبب د دا د الله په منځ کې سوي فیصله وایي د امت جنگ خو په سوي کنا د امت جنگ خو په فروي مسایلو نه دي رجتا په دې جنگ سبب الله له پیش کیږي استاد وجنه چې سمره مرشول سمره تکلیف ورسېلو د سمره علما او بیزتی وشوا نو بیا با کاله پته دا غیر لګي دی وجنه ارشه برداشت کول دي دا یو خاص سړی را لوي اوس ورشه ګډوډ شو الله دې ورحمېږي وې سارا براغلو تبلیغ کې دای باندې تبلیغ دمر اثر کو اکثر عرب رفع الیدین و امین بالجهر کوي زه تبلیغ اثرات په دمر اوشول شي غامین بالجهر امریق او رفع الیدین امریق دوی مشران پټ کې نول چې تاسو د خپل رفع الیدین هم کوي او امین بالجهر هم کوي دا دلته چې کوم د داور طریقې څخه دا په بل کې وکړي کتا سوال تلاړی نه بویدا خدا سی او تحریک شروع دے چې د یو مذهب نه خلق بل لاړی سوق چې په کفر شرک دی د توحید تر وباسا ندی په لګورې یک ما پتا سو مهنتو کو او ټول میرا فولیا دې نه تیار کړي نو چې مونږ کول دی یو سنت نه می بل تیار کړي نو برې چې له تاوم زدا خاص کارنامه مې نه کړې که په چا مې مهنتو کو د امین بل جهر نه می امین بل اخفاء ته ورکړي نو خو دې سنت ته بل واوري د کمال دا دې بدعت نه خلق سنت سره واړو د رواج نه خلق دین سره واړو د شرک او کفر نه خلق څخه وا کوشش وکا به حیاي روانه د جستا په خدمت باندې خلق سوکي زنانا برکی په سر کې به پردګي پریزي اختلاط د سړو خزر روان دي او یو لوی طوفان د بی دیني روان دي دا شي کوشش وکړه چې د اوریانای مقابله وشي د شرک مقابله وشي اصولي کارو کا کته مهنت کو یو سړی په سنت دی وغینه دی بل لواړو نس دی وکړ په غاصب سنت کولو بل نه واړو لتا خو ځکار د دین له کنا دا ول ذهن کې واچو چې دا سنت دی هم دی جنگونه فرضونه په مکاوای ولا تشترو بیااتی سمنن قلیلا ماخ لئی پا بدلی د تغییر او تحریف دا یاتونو زما کې هغه دنیا چه لگه دا گورا بی آیاتی دا دی جار مجرور متعلق محضوف دے بی تغییرها و تحریفها نسی چل تلار شم نو دو علماء و بارک خام خوام چه زمون دی پختنو چه سمر امامان علماء دی دیر د اقتصاد سره مخې لري دومره تنخواب ولا نه ملاوي چې له بچو کار کې وشي نو ذهني طور پریشان دی اوسې له لاړو بیا مو روټه خوړه لا غکلی مشر بډارا سره ناس
دا د غمونو دنیا دا اول سو قران لکینی نه ککینا استو بیا پکې تحریف کړي نا غبودا را سره نه سما ورته مې واو درې دل دی امام له لګه تنخام سی وا کوي د سره لګ مدد کوي نا بودا را وای الله وای نه چې ولا تشرو بیا یاتی سمنن قلیلا که شوب د دې دا معنا کوي چې مولا سره به مدد نه کېدل به تنخا نه ورکه نو يهودي او بخل په قبرونو کې دم تحریف شروع وو سپو شوی په خبره باندې که دا معنا د آیاتو کې چې مولا له تنخا نه ورکه مدرس له تنخا نه ورکه ناغه بډا را لوي وي قران کې وای نه چې ولا تشرو بیا یاتی سمنن قلیلا نو دا مو کې دې هیزه شادي دې له رسول او یا خپل دا ټول عوام مجتهدین هم دي عمر دې دې خپل مستنبات د مسائل وکي دا غبره نه داسې وي ډېر خفشم نه ګور اول کې نیدا د چې په یو طرف نیخ کې نو په بل طرف کوک شي څه پوه شي په خبره والے چې په یو طرف یې سکی چې ته ولوي رواجی خیرات مونږ دې ور سره غسم هم پریږي اګه ته ولوي رواجی دوا مکو ور سره غسم هم پریږي ماخ لئی پا مقابلد بدلولو تحریف دایاتونو زما کے سمنن قلیلا دنیا او پیسی چلگی دی و ای آیا فتقون او خاص زمان او یری گئی وربخ کی فرحبونوی دلتا فتقونی ہوئے دو فرحبون رحبت مرتبه وی کما ده د تقوا نا پر رحبت کې چې کما یاره ده نو دا غي نه زیاته په تقوا کې یاره ده نو د فتقون په معنا کې لګه مبالغه ده د فرحبون مقابله کې وګوره کله چې عوام ټول خلکو سره خطاب کول نو فرحبون وي او چې کله علما سره خطاب دي نو فتقون وي اوس په شوي کې علماء ولی وحی گورا اول انکار مکوئی او گورا دا اللہ دا یاسونو دا بدلول و مقابلہ کی گورا دنیا و پیسی خواخی نکی نفتقون دیتوی اوامت فرحبون ویلیو اوامت سکریو فرحبون فرحبون ویلیو اولماء تے فتقون ویلیو ادھر یہ کیا حلیل مبیاغ مسائل ذکر کری زمون دی فقها او د ختم تقسیم کړي او علما دي تور رسیدل ختم کو سو کوي ثواب به خدا را جمع کیدل ورته دا سه صحابه په دور کې نو چیر ختم لایو صحابه په دور کې سو دل نه دي جمع شوی چیر پارا تقسیم شوی او ختم یې کړي پرچو سړي ختم کو ثواب به خي تاسو دا قائدو کتابونو کچاوی دیو کچانی دیو ارابشی ایک اختلاف و مذہب حنفی دارے چاہو دا تلاوت ثواب رسی و چی دا اللہ دا رضا دا پارے عدل تا دو اجرتا غمسائل علماء و ذکر کرے امام ابو حنیف رحمت اللہ علی دو اجرت علی اتواعات بانے قائل نو خو اس دا سلور مذہبونو فتوہ پا دے را بخواب دی علماء تا امامان تا قاضیان مفتیان تا د بیت المال نه تنخوا ملاوي دا څومره عمر شو چې په موږ زوال راغله بیت المال نشتا نوس کچری سوې چې عالم دی تنخوا نه لی دا به بچوله مزدوری کوي درس او تدریس پنه کوي کته امام دی تنخوا نه لی دلته ما سپرین درې جامې په تمه یا به ځا ګوټ کوي هغه مزدوري نه لاړی نو اوس اتفاق دې د علماو چې امام تا مدرس تا قاضی تا د دین خادم تا دبره تنخوا ورکول چې د بچو گزاره پیوشي دا په شریعت کې اوس په سلورو مذاهبو کې درستی اوس په دې مسله کې څه اختلاف نشتا ادی په وګوره که څوک نه دی نه دی خو بندي شرمای نه د شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا رحم الله بارک راغلی مهاجر مدنی ټول نو تدریس کړو پیسې اغستی و یې خیر عمر کې ورسره الله سره ډېری پیسې راوست
نو ته مدرسې ناظم ته وي زما د ټولو کلونو د پیسو حساب وکا چې څومره کاله تدریس کړی او له واپس کی خو یو مسله زموږ د علماو زموږ د کابلین دا چې وایي چې یو مدرس وایي چې زه به مفت تدریس کو نو وایي دې باندې ورسره راضی کیږي ترخه ولا ورته وی جتی والي نه پدي طالبانو تقسيم کوي بیا بیا مدرسه کې ورکو خو تنخواه نوم بدی ځکه ځنه وسته اوسره تنخواه نه لې نو بیا نه پټېم راځي ان خواري کوي ګنټه ورستو راغی او دوه ګنټه مخکې لاړو نو بچا ته تاسو کو وای مال څه تنخواه راکوي څه پوښي په خبره باندې نو بیا به طالب ژوندګي تبا کوي نو وای تنخواه ونه مقرره د دې یو ځل جيب کې واچې به خواخره په طالبانو یې تقسیمه یې کبه مدرسه کې ورکې او کداغه شان دې مدرس نو ته ولدان شي ویل شو دې نا وخت را لې ابو عزیز کې په تنخاله امانه کې په تنخاره راکې نو زموږ دا کابرین د مشرانو خبره منل سوي ډېر خوي تنخا ولا مکرر کا پټې دې راضي بلکې فقار دې شي وختي راشي یو ځل ما یو مدرس له نصیحت کو نیو امی سڑے ناس اللہ دیتا سملی لی علمان مدرسین کی ناوالی وی اگا امی سڑے ناس تینا ہوئی وی کم سڑے جی پٹیم مدرسین راضی او پٹیم جی وی داو دا سکول استاد کسا فرق شو دا سکول استادم چی او بجی ازیری دا زیو یا او بجی جوٹی دا راضی نو دا مدرسین دا دینی او دا سکول پمند کسا فرق شو مدرس کو پکار دے چی وقتی لار دے او ٹولو نرستو سشی ٹولو نرستو راشی ټولو نرستو دی راشی په کار دی جلی په مدرسه کې هر وخت وي ماخلی په بدلی په بدلول او تحریف دایا سنو زما کې دنیا چل غرا او خاص زمانہ ویری گئی ولا تلبس الحق بالباطل مگر وډوي حق د باطل سرا وتكتم الحق ومفتوي حق حق فتوي ما وانتم تعلمون او حال داده چې تاسو پوهی گئی چې دا حق پټول سمر لوی ګنا دا امکټ وړوي حق د باطل سره رښتیا او دروغ ګډ وړوي ما دارنګي باطل سره يهوديت او نصرانيت او حق سو اسلام وي ګره يهوديت او نصرانيت او اسلام مګډ وړوا دا ګډ وړوا با يا ګره حق سو چې کوم الله په تورات کې را لېګل او باطل سو چې دای په کې تحریف کړو د ځان وردن نکړو وای مګډ وای حق چې الله په تورات او انجیل کې را لېګل د باطل هغه سره چې تا په کې د ځان جوړ کړو د الله کتاب کې دی وردن نکړلې تغییر او تبديل پکې کې وتکتم الحق او حق مپټوي ځکه دا حق پټول سره د وسو طاقت نه دا حرام دي وا انتم تعلمون او حال دا دې چې تاسو پوهیږئ ور حق پټول حرام او ناروا دي ډېر شي آیاتونه قران کې راغلي او پکې دا ده دارنګولي کې ځان سره آیات د سوره عمران یو او یایب او سوره ال عمران مو سيات مرادو له یو سل و اتیاهم سوره بقره کې رسو یو آیات راځي یو سل شپک سل ویختم هغه کې هم د حق د پټول رد ده بلکې سخت سزا ذکر کړي را وګورئ تاسو هغه کې سزا ذکر کړي دوی مفارکه آیات مبارک وګورئ یو سل شپک سل ویختم نمبر وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ ورپسی یو سل یو کمش پیتم کی بیا رازی
او هغه کې سخت سزا ذکر کړي را ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى بشکا کسان چې پټوي هغه چې را لګلې دي موږ د ښکار او دلایلنا والهدى او د هدایتنا من بعد ما بيناه للناس پس د دې چې موږ د حق خبره بیان کړي دي خلقو ته فل کتاب په جنس آسماني کتابونو کې خدای پټای اولائک یلعنهم الله دا خلق دی چې د الله په لعنت کړي دي او الله په لعنت وای ويلعنهم اللاعنون اټول مخلوق په لعنت وای دا شان د آیات راځي سوره بقره کې 228 نمبر د سوره بقره آیات د 140 نمبر کې راځي د حق د پټول او مذمت بیان کړي سورۃ النساء کې راځي وم دیر شمایات ده واقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین او پابندیو کوي پموز واقیموا الصلاۃ پابندیو کوي پموز واتوا الزکاۃ ورکعوا زکات وارکعوا مع الراکعین رکوع کوي سرد رکوع کوونکو نا سرد رکوع کوونکو نا رکوع کوي اے دې الصلاۃ والزکات کې الف لام د عهد بیا د جنس مراد د دینه مزد مسلمانانو دے او زکات د مسلمانانو دے دین د یهودو د نسوارا او مز او زکات نه دے مراد زکاغه قران منسوخ کړي دي منسوخ شه دادا سیوی لکه کل ادب د دې کې یهودو مز نه یادې د نسوارا او داغه غ زکات نه یادې الصلاۃ او زکات کې کال افلام د عهد شي او که د جن شي مراد ته صلاۃ المسلمین و زکاتهم نه زکات دې دعا د دې موزو زکات نه علاوه د نور خلق منځونه زکاتونه منسوخ شوی دي اته آیات ته د تاسو اصول کې ویلي چې کفار مخاطب بالفروع دي کرا الکه کافر صدا حکم دي چې ایمان براړي نو دا ورته حکم شته چې تب مسکه تب زکات ورکه نو کوم علما چې وایي چې کفار څنګه مخاطبین بالاصول دي په اتفاق نو دارنګي بالفروع هم دي ورته تو ورته موضوع کوي زکات ورکه زاد المسير کې وایي وفي هذه الآية دليل على أن الكفار مخاطبون بالفروع وهي إحدى الروايتين عن أحمد لأن إمام أحمد بن حنبل رحمه الله أنا فروايتنا كيو روايت ده چه كفار مخاطب بالفروع دي بعض أهل المدى سويلية دموس قولو كدو خبر ديو دموس فرضيت من اللي ادم مانو لپس داغی ادا کول دی که یو سړی موز نه کوي نو د عام مسلمانانو په نس باندې ګناهګار دی کافر نه دی چې مسله اختلافی ده خو کوی فرضیت نه منم بیا په اتفاق کافر دی نو کافر تا اولوی د موز فرضیت او معنا به ادا کا د زکات فرضیت او معنا بیا دا زکات ادا کا وارکعوا مع الراکعين قران حکیم کې کله جز ذکر وی مراد ته کل وی اکل کل ذکر کې مراد ته جز وی د دې کې رکوع عبارت د مزنا ورکعوا مع الراکعين اسلوا مع المصلين مسکوی د مسکون کو سرا نو د مزنه تعبیر پر کو سره او کو بعض اهل علم لیکلي مثلا کې اهل علم اختلاف ده عام علما وای چې دې کې احتراز ده د مز د يهودنا وای د يهود په مز کې رکو نه و
امام قرطبی او دای دی بارک سے دلائل ذکر کړي و عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ چې ایمان راړو نو دوی علا الله اخر الا قائما دا شرط یو چې زګور ایمان راړو پروکو بنکو مسجکو رسو چې ایمان مضبوط شو خبره ومنله خو زموږ دا مشایخ وای چې دا قول ضعیف دی چې یره د یهودو نسوارا او په مسکی رکو نه و دلیل کی د سورہ آل عمران آیات ذکر کیدان ضروری کې درې سلوی خطب مریم بی بی تا الله او ورکعی وسجودی رکوک و سجدک و الان کی مریم بی بی خود اهل کتاب و نوا او دا مسئله ده چې د قران آیات په فزائر کوس وای جو رکو نه دا نه دی مراد نه د قران نصوص په ظاهر حمل وی که داسې یو مضبوط دلیل راشي چې قرینه صارفه د ظاهر نوی دلته څه قرینه ظاهر څه دلیلی دلیل نشته نو ورکعی په خپل ظاهر حمل ده او مریم بی بی د اهل کتاب و نوا اگر رکو در رکو که انکو سر آل رازی چه ده جمعی مزوی نو دا امر ده ده جمعی ده مزبارکه جمهور علماء وی جمع سر مزکول من السنن الموکده دا سنت موکده دی ده ناری نو ده پارا د جمع سره مشکول سنانی موکد دی د زنانا که جمع سره مشکی جائز ده خو بهتر په کور کې ره تاسو له روایتو کې ورآشي او صحابیا نبی رسول الله ته قربان وای مال خنه کوي چې تاسو په سیم مشکوم د الله حبیب مال په تر چې خوند ورکړي چې الله خنه ورکړي چې رسول الله علیه السلام امامي او د مقتدی او غي قرت کوي او د اور په سي امين وای ویسا کو مز پا کور کے غورا دے کور کی او زنانا کا سہن کی مز کئی نو مز جائز دے خو کپا کوٹا کے دن نا کئی نو دینا غورا دے بیا کپا کوٹا کے بلا دن نا کوٹا دا غی کی کئی سمبر چدا دا پردے دن نا دا نو دی مز بہتر دے دا غور برا دے چی زنانو بانے دے جب از دا کولم خوی ضروری وی منکر دا زنانا چی حج عمری لرازی او کور کې ولا تعلیم ورغی زولام د جمی موزم ولا وخایا ځکه حرمینو کې دیل تنظیم نو چې ځان له پردیزه مې ما په سړي دې کې جمع دې مو کې جنازه مې ولا وخایا زنانو باندې جنازه نشته خو کای نو جایز را لکم المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله عنها سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه چې کله وفات شو وی مسجد ته راړې جذب په جنازه او کوم دی وی تا اشرو مشبو وشرو کی خیره نه لو بی بی خود دوی شان خاوند دا رچا ورته دی دا الله د حبیب عام جنازې د مسجد نه بار وي خو په بعضی صحابه په مسجد کې جنازې کړي او د ابو بکر صدیق او د عمر رضی الله عنه جنازه هم صحابه په کوم ځای کې کړي دا دواړه جنازې په مسجد نبوي کې شې شیخانو جنازې لوګر آلتا جنازین کی جمعتونو کې نو کې زنانا سے ولاړه د جنازې کې د جنازې ډیر ثواب دی عددی د جنازې خو زموږ د مخ ملازی دی آلتا سو پی جنازې چې کم ملک دی او سو مړ دی او سو جنازې دی نو د حرمینو جنازې لله خنداوی نو خو خبره ده چې زنانا حج عمره لذي چې د جمع مز دکړې جنازې دکړې و یو ګډی ترې و حرم ده د جمعې موزه امام په سیګونو به ورته لاس رکاته مس په خېټو کړه چا وره مورې بس موز یو شو وی ته رسته مې نشي چې بیا ورته په جمعې په سیګونو مس په خېنه غږې لیدې نه پوي ککنه ايو غم دې زمونږ دی علماو کې الله مو دې نه ساته دې دې چې څوک حج عمره کوي نو حج عمره اصل کې ځکه کې کول وساله که چاشل کاله کتابونه او خل خو جکړې دې دل نه زده کې
یو عالم دی خکلک مدرس هم نرمالی ما کتاب الحج لیکلے یو نظر ثانی پیو که ویزی چاپ کوم مولی او ټول غلط لیکلے وی پس رو بزر سر ای چاپ کوم را زکا غریب کتابونو کی حج ویلے خو کوری خوی نرے کنا نو دیده که مولیان حج عمره نخی صرف یو خدمت کئی ویل تا بده چا نمانی سپوی شوی بخبر بانی آو گل وی نجدیان لی او غفلانی لی نو دیده که دی متنفر کرده نو کال تا دی سریحی شرک کئی کنا اچاولی چه مکا و ندل تا خمولا ولوی جیر چا بمانی نا نو بد دیده ای نمانی نو خی تبا بر با تسول وام که یو سری دی مذہب حنفی مطابق حج دنو کو ا د ځان یو کو نو دا خبره به تر راو ک په دې سلور مذابونو کې په یو مذهب یو کو تاسو لا واه ها دا هغه ځکه دومره اهتمام کوي چې د حاجیانو حج خراب نشي ګور چې کوشي نو د حج کتاب بدر کی ای د پته ای د افلاید د پاکستان نه روان دي د حج کتاب یو اردو کې چاپ کړي نو کله افغانستان نه راځي له پښتو کې چاپ کړي د دوه لمخ کې ویل وی دي د بغور ابن دی کتاب دا د کوم ملک نه شرالي نه لې په جبه کې لیکل دي بغور حرم شریف کې دا لازمی دا چې د حج رضی شي نو نور درسونه بند شي چې شرط د حج بیان وي اردو کې وای په هر جبه کې ولګیای علماء بیا حرم نه چې تباروزی هر دروازه کې مفتی دی فن لے او دا غو مفتی سره هر جبه والا ترجمان ناشتی هر هوټل والا باندې دا لازم دی چې ستا په هوټل کې به مفتی دی فنوي حاجی که د شپې او د ورځې تپوس کوي نو مفتی هغه اوچت یو قدم چې مخ کې لاړ شي نو آلته د سپیکر لګېدلې مفتی ناشته کپلا راکې د مسلې تپوس کې ته لوي چې او دا سه حاجو کا ور سره کتاب هم درکې نه غریبانان دومره اهتمام کوي خو چې سو خو باندې کړه سوکی سوکی اومنی او د حج په مسلو کې ګوره دا هغه علما مبتلا دي دای کالو سر کمیټې ناشته یې دا مسله پیخیږي جانو لا دا پیخیږي پاغه د قران او سنت پر وړاندې کې سوچو نه کوي چې دا مشکلات دي دا مشکلات دي دا مشکلات دي دا مسله د فقې چې څوک په یو شي کې مبتلا وي په هغه مسله کې دا هغه قول سره دا کول معتبر دی یو ځل یو فتوا شراغ اوس یو مونږ دی قبایلو کې مفتی دی ویلو چې مونږ دا جرګې مرګې کو پیسې غشتې شو کنا خبرې ته مو خیال دی ناغور ویل یو جایز دی د جمال ایران مالک په دې مسلې نه هغه مفتی صاحب لوی عالم دی خو دین نه خبر په دې قبایلو کې داسې طریقه را چې نه دکان کوي نه پټه کوي جرګي کوي او جرګه څنګه یې جرګه هوټل کې کوي تاسو ورته په خور لسی لاړ شئ نو باز هوټل باندې کېږي جرګه هوټل نو کور کې زه ساګه د جوار روړی ته ممل تلړ شي هوټل لا نو سو کو لوی مال مالګي نه پخا کا سو کو لوی مال سی خاط راته کا بیا خبره ترغې کوي یو جرګي لوی دمر لا کا ته کې دا دمر لا کوي ته خو کبایل وی کنه تعالی پته ده دو درې خبرې وکي ورپسې غوخه پسې کاوه غډارې او دوه خوړل او ورپسې خطرخه کاوه اوس کله هغه پیسي نیمه کې او ایمون پیندل د سره د ټیم پکې ورکو د بیا پیندل د سره په سره شي ګورې پیسي راړای او ټول والا له وېدا په حقا دا سیم پکې کوي چې یو جرګي والا ګډ د غوګ نه نیولې دا د دې لیدو خبرې دي خپل یې ګډ را وسو زبه کو پیسي باقي بل څوک ور کوي کور کې څوک چر چړګوي نه لاله ګډ بیا و خور به پیسي تقسیم کی وې پینځل لسره سیم پکې نو ری ورکې چې پوجي د دواړو خو خیر لکینول وې مم د مز نو وته نو ما ولې تاسو د قبایلو جرګو څخه پته ده دا غندې مشران د دومره ظلم عظیم سره مخې لري ایسه کاروبار جوړ کړي وای دی اوسړي د ودري رشکي وخار کې باغې لناستو ابل ولې نیونه په دې د ودري رشکو په څه کې وراده چرګو کې دی شو دوه رستا رشکي باندې ګټي سمره چې جرګه کې ګټي په خبرو سره یې ګټه
اوسته مفتی خبر کنو که به تعالی داسې فتوی درک چې ستاسو کار جایز نه بلی ونی حسابي علی ونی سره مفتی نه نو څوک چې په یو شي کې مبتلا وي او تاغه له ګور نو غل پته لګي غل شکیږي دا غي پته لګي رائے د مبتلا به دا غز علماء د حج په مسلو کې سری د حج په مسلو کې شپه او ورځ یې له تکالیف راځي چې حاجی له دا تکلیف دی حاجی له دا تکلیف دی او هغه کې هغه یې سکي اسانتیا ورته لټای ورکعوا مع الراکعين لجمع مجتا سوور ذل جمهور نماوي سنن موکده نه ادبات اهل علم په نسبانه سشه دی واجب دی حافظ ابن عبد البر رحم الله وای چر د جمع مز فرض علل کفایه دی امام ابن کثیر ابن توي وقد استدل كثير من العلماء بهذه الايه على وجوب الجماعه وی دی آیات باندې اکثر علماء دلیل نیولې چې جمع سره مز د واجباتو نه دی ورکعوا مع الراکعين او رکوع کوي سره د رکوع کوونکو نه د دې رسو آیات بیا لفظي ترجمه ته ګورئ اتامرون الناس آیا حکم کوي تاسو خلقو ته بالبر د نیکۍ وتنسون انفسکم هیر کړی دي تاسو خپل ځانونه واتم تتلون الکتاب او حال دا دی چې تاسو لولئ کتاب د الله افلا تعقلون آیا تاسو د عقل نه کار نه اخلئ تاسو د عقل نه کار نه اخلئ ګور اتامرون الناس کی دا حمزه د تقریر د سره د توبیخ او تعجیب نه ته راټن وې دا خو ساجیب خبره خلکو له د نیکو حکم کې او ځان در نه هیر نه اگر بیر ټول خیر او نیکو ته شامل نه او ځان در نه هیر نه ګور دا آیات مقصد څه دی توجه وکړه دی کی دا رټنا نه د چې دا بل لدنې کای حکم ولې کې دا حکاره خیر ده رټنا پدې چې خپل عمل ولې نکې چې دا آیات غلط مقصد وانه لې آیات کې رټنا پسدا وې دا حکاره خیر ده چې بل مسلمان مزل را بلې ګور په خپل مز نه کې بل روجې را بلې خو خپل روجې نه نیسی دلتا دا رټنا پدی نه د چې د نیکي کار وکړي رسو یو یا سره روان دي خدای او د دې په منځ کې ډېر لوی فرق دی وای کبور مقتن عند الله ان تقولوا ما لا تفعلوا رسو تشتمه پاره کې راځي ډېر لوی د ګناه خبره ده دا د سورې صف آیات ته ځان ضروري کوي لسم نمبر آیات ته درنه د سورې صف درې بیا ته درې وای دا الله په دې زلوې د ګناه خبره ده چې ته هغه سوي چې کینه وره یو دعوت ته یو دعوت ده د سورې صف په آیات کې داو لري یو سره وې زدا سي مزدا سي وای ګوره په خلی داوي کې او کینه الله ډېر ناراض کیږي دا آیات رضی په مرش کې ګور ډېر بنا ادغه دي دا آیات رضی آیات یو ترجمه نه ده یو دعوت ده یو دعوت لکه اوس لري د بزرګۍ داوا کوي خو کوي نه او دلته وای چې ته خو دعوت چلے دا خو کار خیر دی خو عمل نکې ډېر اتر په فرق پوښوي دا آیات کې دعوت هاشي داوي کې نو کبر مقتن عند الله ان تقولوا ما لا تفعل الله ډیر غصه کیږي اور په خلی تش داوی کې عمل نکې عدل ته وی دعوت پیش کې دا پکار خیر دے او نقصان دے دا دې چې عمل نکې دیو جن علماء لیکلي مثال دا عالم هغه چې خلق له خیر خی او خپل په عمل نکې لکډی و بلیږي سوځي
نور خلق ترانا نخو پخپل سوزی. امام قرطبی وی اعلم وفقق اللہ، پوحش اللہ تعالی دیتا لتوفیق در کی، ان التوبیخ فی الآیت بسبب ترک فعل البر لا بسبب الامر بالبر. آیات کے رٹنا پدی دا چی دا نیک کار مانے عملو لینکے، پدی رٹنا ندا چی تد نیکو حکم لکے. نو مزمت پدی دے گورا، یو پل خلق نیکو ترا بلے او پخپلے کہنا. او دا دیر خکل خبر ہے چی او سڑے پخپلم عمل کئی او دا غا عمل سره دعوت د دینم چلای. لکه رسو بتاو سراشی سوره هود آیات ځان سره ولي کوي اتا اتیاهم. شعیب علی السلام قوم ته وی ګور زده چې تاسو سره ترابلم کنه نو زما خپلم پاغه عمل لې خپلم پاغه عمل لې. نو آیات کې حکم د دې دی چګور په خپل عملو کا او نور مرو بلا، نو دعوت او تبلیغ بد ډیر اثرناک شي. اګه تخپل شکه خپل اور ته روانه او بل جنت لراکاږي، نو دا د مزمت خبر اره چې په خپل جنت ته نزیب. دیو جن باز اهل المدايات د تفسیر بارک شیرو نویلی و ان قوم یامرونا بالذي لا يفعلون لمجانين وانهم لم يكونوا يسرعون. ويقوم د مونته حکم کوي دا غس چې خپل نه کوي، وي دالي ودي دي اگر چرا غرزيږي نا. دیو جن باز اهل علم د آیات په تفسیر کې دا خولي شعرونه ویلي، ویلا تنها عن خلق وتاتي مثله عار عليك اذا فعلت عظيم. تسرنګ خلق دا غا خلق او اخلاق نه مني کې چې پخپلا غکه دا هو عيب دې پتا چې د ګناکار کې. وقدا بنفس کفنها عن غیها فین انتهت عنه فانت حکیم. شروع ځان نو کا نو ځان د گمراهی او سرکش اینم نکا. نو کتم نشو یو با عمل عالم شنو حکیم بدر نجوم شی. فهناک یقبل ان وعزت و یقتدا بالقول منك وينفع التعليم. اوس بد خلق وعظ نصیحت کې نو قبلې وي ويره دې په خپل عمل کوي. وينفع التعليم او استاد تعلیم به فائدہ ور کوي. ابو عثمان الحيري لو عالم بزرگ تیر دې، نو ابو عمر ابن مطور وی زد د په مجلس کې ناس و مویده را غی دواز پزه که ناس و غریر سات چپو سره که تکڑه و نیو سڑی والا آواز ور کوی دی چپوالی کم جوڑ سوی. نو ایده سر روشت کو دا شیره وی وغیر تقیین یا مر الناس بالتقا طبیب یداوی و طبیب مریض. وی غیر متقی خلق لد تقوا حکم کئی. دا یو طبیب دی خلق دوائی کئی مخبل بیمار دی. دلتا آیات کی دی خبر مزمت ذکر کئی جگر پا خبلم عملو کا. دیو جن علماء لیکنی ما اقبه تزهید من واعد یزهد الناس ولا یزهد. سناکار دی تزهید دو واعظنا چه خلقو لتزهید ورکی او پخپل بی رغبت کیگن. تزهید وی دنیا نڑت ہو رہی در او خیرت تا متوجی کی در.
ویلو کان فی تزہیری صادقا ادھا و امسا بیتو المسجدو وی کدی پدی کی ریشتیا وی چی دنیا ترک یا خیرت متوجی شی نو سارا ماخام بدے پجوبات کے ویم اتأمرون الناس بالبر آیاتا سو حکم کوئی خلقو تدنیکو و تانسون انفسکم ارکڑی ملیخ پلزانونا و آنتم تطلون الكتاب او حال دارے چتا سو کتاب لولئی الكتاب کے الفلام دا آہد و مراد تورات شریف افلا تعقلون آیاتا سو دا اقل نکار ناخلئی